Assalamualaikum. Pakhair aglay har kala rasha khulo tolo mila walo khulo tolo dostan ta zar zar kumi zar tan lamay matir der har kale. Mata bhai Ahmad Sher ta sudhi time ke gore program the Korba Khowanduna. Korba restaurant zamga maristyal aur da koi vena nada che katta so taro sapore Korba restaurant ne da katle. Ta dul tarashi Korba Korda mere mano de main GT road near police line no shehra sara Korba restaurant de pal family pal dostan sara pal office colleague sara tolo sara ratle she aur da deze khurakuno na da deze che کم زه دې دغه نه خوندونه چې نو هغه ستل شي او هغه خبره څنګه چې حکومت دا خبره بار بار کوي چې د کووډ 19 چې دین او هغه درېما چې کوم ذریعہ دا هغه شروع شوی دنه پاغه کې بیا سره چې تاسو ته د احتیاط ډیر زیات ضرورت ته او د احتیاط لپاره چې نو دې سره چې خپل لاو زه موجود الحمدلله لہذا تاسو راتل شي او دلته کې بالکل سیف چې دین او هغه به تاسو فیل کوي بل چې څنګه تاسو دلته کې انټری کېږي انټری سره چې دین او دلته کې ټیک اوی چې section new jor shwele paghi bane ta su ta chide no sanitizer chide no ke khodle shwele ta su aga sara la suna pul sanitizer kawle she be da ghi sara sara chide ta su ta mask chide no aga free gulam rasul bhai tolo chsamra mudal ta kara ji khalko ta go ta warke khud ma pashan der khalk da si aga we ji yar lam ga padi ke sa dubi gi lam pa kim der da ta dubi gi o baral dil ta ke samal giri se milmana yo gathering chide no aga rawan de da dumra loy gathering da sab khushale ke de wale de ada se khas sa khabar ada da si dui sar kala mulaqat ko de go na پښتنه کوم چې دا ولې او دا چا په کور کې څه خوشحالي راغلی دا یا اسه یو سیلیبریشن چې نه هغه یو ذریعہ دا دا به ډیفینیټلی دوی نه چې نه هغه پښتنه چې نه هغه کو السلام علیکم او سره بهر به ډیفینیټلی ماته ما کوم چې نه هغه عمره کې منا هیر شي وږي السلام علیکم جی رول می سنوم دې واحد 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 علی د کم جن راغلی ہے تارو جبینا نو دا ټول ملګری دا تارو جبینا راغلی کنه مختلف زی دا ټول دا تارو جبینا ټول دا کارونه ها وجه سره ولی خاص گیدرنګ سو واده ما دا قاضی فنکشن سره موږ دا پروپوز الیکشن دی صحیح دا او دا به بار کې زموږ سبمیټینګ او دا بار کې مطلب دا چې عدل تسمر ملګری راغلی دا ټول پراپرټی ډیلر دی دا ټول پراپرټی ډیلر ہاں ٹول تارو جب خاؤش علاقہ چکم سارا اور بھائی سنم دے توصیف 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 بھائی تاسو بسویل غواړی جی کوربا ریسٹورنٹ سلیکشن تاسو والے کڑے صحیح دا مشر نوم سے دے ایاز بھائی ایاز بھائی خبر مختلف السلام علیکم ضرور می سنم دے فرمان خٹک فرمان خٹک تاسو هم دغه جی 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 یو زینر راغلی صحیح صحیح دی جی او بھائی نوم سره محمد ارشد بھائی تاسو به سویل غواړی نہیں سم نہ بیم لکا صدا سے بم کے دلے شکل لکا چھ اس زب مات دس لگی یو میرے زب خپل شو زبا سب السلام علیکم بھائی السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی نوم مسدی ارشد فاروق میں نوم دے جی ارشد فاروق بھائی پہلے خود دی گونڈے بارہ کرا تل گونو وائی ڈیٹیل سر زکہ چیز سے پوہ ہن شوما سمپلی جلے او جی دا جی دا سی کار دے چیز منگا وابڈا ہاؤسنگ سوسائٹی تارو جبا کی منگا ٹول کار کو دی تزم گے انویسٹر زم دی دل تزم گے ڈیلر زم دی نو دا فائنلی چکم دو کال مخ کی زم گا س الیکشن شیو انٹرنلی نو اگے ٹائم ختم شوی دے او دا نیو چکم کمنگ پریزیڈنٹ او جنرل سیکرٹری دا پارا دا غی طرف نم دا سپیشل دعوت تے او جسٹ لائک کمپین مو گنی او دا بس چی انویٹیشن دے چی فردر با لکا یو انکریجمنٹ ورکول دا پارا دے چی سب سب کی گی او ما خیال دے 5 یا 10 اپریل تا یو ڈیٹ پر فکس کی گی نو بس اگا دا خپل کینڈیڈیٹ نامینیٹ کول او بس دا یو گیدرنگ او دا گیدرنگ دا پارا بہترین ځای چې کم دی نو هغه دی بیا وچ سلیکشن کو سلیکشن دا پارا قربا ټول نه خو غنلو صحیح ولې چې دلتا مونږه امرازو او دا ټول مرګری می وذ فیملیز امرازي نو دلتا یوز ټو دی او دی ډیر خ
اټماسفیر دی د خپل ماحول دی سټارټر چینه نو سالاد نو سو سټارټر څنګه وو نو موږ خو سټارټ چې کوم دی د سالاد نو واغستو او بس دا خو اډ د مومنت خدا ډیر خدي او ان او ان شاء الله او ان شاء الله نور سبا مډیر خي ولي چې موږ د دې ټیسټ خدي زکه دلته زموږ ټول مرګري اکثر هم دلته پریفر کوي صحیح هيو تاسو کوما اسه دا اوس هغه غیر سیاسي ګونه تاسو ته پدې کې کم یو کس داسره چې هغه د الیکشن ته ولر دغه ټول ولر دی نه دا زمونږه چکم دې کنه دای چکم نامینیټ کړی دی دا د ټولو مرګرو خپل طرف نه دا نامینیټ کړی دی چې یو به زمو کینډیډیټ وي حاجی ایاز دی او د خوش مقام دی ٹھیک شو جی او دا زمونږ ډیر خوږ مشر دی ایکس ناظم صاحب دی د ترنام سید عابد علی شاه نور تعارف پدې السلام علیکم جی ما نوم سید عابد علی شاه او څنګه چې الیکشن کمیشن زموږ خبرو کا ستاسو وړاندې زموږ مقصد د پراغلی د الیکشن حوالے سره د میټینګ راغستې دي دی حوالے سره زموږ ګیدرینګ هم دی او دی دومره نو سبا نفسي دور کې دی غرنۍ دور کې او د کرونا دا وبا چې کوم خورشي وي دا نه یره دور کې لکه دی کې موږ چې یو زموږ ګیدرینګ هم شو پروګرام شي او خوشاله سلیبریټ کوو مننه جی او نو سو ویل وړي تاسو خپل څنګه خپل سوک داسې ملګری سره سوي چی سوراب خان تم دا ټول ملګری دې ټیم کې تاسو ګوره دا ټول انویټیشن چې کوم دې کنا نو دا ارګنایز او ود لک د منګ د د ملمانی یو د اډمن او جی سوراب خان او منګ د د ملمانی یو سوراب خان السلام علیکم السلام علیکم سوراب خان سوراب خان څنګه یې خې تاسو خې جی صحت مې ده خدي الحمدلله الحمدلله ها جی ابو پراته وجدا غوندا س په دغه کې دا او تاسو دا ټول د تاسو ملمانې دي جی جی بالکل او قربا ملمانې به تاسو یې جی جی بالکل نو لګونه بده دې مل مسیا بارا کې پراته وای دې ملګرو غوندا بارا کې به پراته لګونه وای دا خو جی مونږ دا اپ ډټاون نو شیرا دا په بونه وړاندې دي ٹھیک شو په دې کې زمونږ د الیکشن سره حل ځلې روانې دي پاغي باری کې زمون کوشش دادی چې مون پخپلو ډیلرانو برادرۍ کې یونټی راولو دا غي د پاره د مون ګیدرینګ جوړ کړی دی د یونټی او د اتحاد د پاره خو دوی مهور دا چې یو اویرنس خلکو ته ډیلرانو ته ملو شي چې مون ټول په یو ځای کې نستیم شو په یو ځای خپل مسلې حل کول هم شو مینا محبت سره لکه زمون کاروبار ته هم فائدہ رسي مون ته هم فائدہ رسي او باقی دا ځای مونږ سلیټ کو کاش کدا خبر اسی دا سیاستدان په دې خبره پوه شي سیاستدان خو جی ځکه نشي پېدلې چې هغه سیاست کوي او مونږ چې مونږ کوشش دا دی چې په خپل کاروبار کې د نن نه د ملک او د کوم خدمت مو کو او خپل برادرۍ ته هم فائدہ ورسو او خپل سوسایټي ته هم فائدہ ورسو د مونږ میشن یونټی دا مینه محبت ته او دا غواړو چې مونږ ټول یو شو او دا هم غواړو چې ملکی سطح باندې هم مونږ ټول یو شو او د خپل اختلافات ختم کو سمره چې موږ ته چیلنجز دي اندرونی بیرونی د دې مقابله ټول په اتفاق او اتحاد سره وکړو نو ان شاء الله موږ به خپل ملک مړاندې بوزو او خپل معاشره به مړاندې بوزو سب ویل غواړي کوربا ریسټورنت هاسپټیلټی باره کې بهترین جی ویری ګډ ډیر زبردست کم ویو چې دی کم ستاسو چې کم دا سټارټر څنګه اوسه بهترین جی لکه مونږ ډېر ښه هوټلو کې پروګرامونه کړی دي ډېر ښه هوټلو کې مونږ ناشو ګیدرینګونه هم کړی دي د دې چې کم ویو دی د دې چې کم سلاد مونږ ته تاسو کم پېښ کړل پوښ ولې او د دې چې کم ټیسټ دی یعنی زر ته مې چې مونږ ډېر خوشاله یو ډېر مطمئنه یو ډېر پرسکونه یو ثانک یو سو مچ مننه او زمونږ دعا ده چې تاسو کم روان الیکشن دی هغه د خطرې کیس نه چلی نو هغه وشي او تاسو نه مننه چې کم لانچ یا کم ګیدرینګ دی هغه دې ډېر زیات خوشی دلته کې راغلی سو نور ملمانه چې دین نو سره هم خبره کوو Thank you.
حاجی سوراب بھائی سر مونږه خبره وکړلې خود دې اوس دلته کې کم مشر دی یا د دې کم حالې زل رواني دی دغه صدر سه برتویل شي چونکی زما پولیټیکلی ویو ډیر زیاته کمزوري ده نو لہذا ماته داسې خاص پته نه خو خیر چونکی زما فیلډ هم نه دی نو هغه وجم ده السلام علیکم سر نوم مو څه دی زما محمد ریاض محمد ریاض صاحب تاسو د دې مطلب د دې هر سهاله زل صدر یی جی جی مونږه وابل ټاون رهایی شیوی په دې کې صحیح اول د مونږ پراپرټی ډیلرز دي دا ټول ملګری صحیح دا جنا زمونږه اراده ده چې یو لکه تنظیم جوړ شي هغه د لپاره الیکشن وشي دا ټول ملګری زمونږه د مشرانو ملګرو راغوښتیو دې د لپاره چې دوی سه اتفاق اتحاد وکي نو دې ټول اتفاق کو چې زمونږه د یو ګروپ د طرف نه ته صدارت الیکشن لړاو کا صحیح نو بس د دې اتفاق ته هغه الیکشن ته تاسو مخکې شو جی جی او ما سره دویم یو ملګری جنرال سیکرټری دا عبدالرحمن صاحب عبدالرحمن صاحب او په دې دوه کسانو باندې دوی اتفاق شو جی صحیح ده جی ها اوس په دې نه دي تر ته رام شم چې کوربا ریسټورانت په تاسو څنګه ولګې دو ماشاءالله خدای صلات هم خو خور او خدای دې وګړي روټه زر روړي ځکه چې ملګری د ډېر وخت نه مراغستې دی وګی دي او امید دی موږ مخکې راغلیو ډېر ښه تیاری ښه کوي سیدا مننه سنور سویل غواړي دا زو مشر دی شعیب شعیب سر څنګه یې السلام علیکم جی الحمدلله جی جی سر جی تاسو بس ویل غواړي مونږه بس دا خبره ده جی چې لکه یو قطا چې د کوربه په اړه کې خبرو کا کوربا ریسټورانت په تاسو څنګه ولې الحمدلله مونږ مخکې دې کې پروګرامونه کړی دي او جدا دونه لوی ګډرینګ کیږي او دا دونه خلک دې ته ګوري نو دا لکه د دې کارکردګي او د دې چې کوم کان پینه د نخله نو ځکه دلته راغلی جی بالکل ثانک یو سو مچ مننه خوشاله اوسئ جی او بل دا زمونږ جنرال حاجی جی السلام علیکم و علیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فروز صاحب سنوم دی زما عبدالرحمن خان نوم دی جی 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 او پی خور سیدون کما حاجی پواپڑا کلونائی کی میں افس تے حاجی پراپرٹی ڈیلر ما ہو زمون دی ملگریو گیدرنگ جو کڑے دے چمخ کی پراپرٹی سمنا چی پراپرٹی ڈیلر سو پواپڑا کلونائی کی یوں نو کچھوں کے وقت زیاد شو وے نوے مطلب دا دے چے بیا 10 رمے بنائی دو نو په هغه باره کې ټول راغون شو او ماشاءالله چې زموږ دا صدر سلیکټ شو موجوده حالات کې دا سلیکټ دی صدر او جی دا سلیکټ شو دی ملګرو ټول په اتفاق سره مطلب دا دی چې دا ټوپۍ دای په سر کې خولا نو زو سره جنرال سیکرټری ما ان شاء الله پکې ورځ دوم ټیم کې خو زګورو چې نور نوې سېکټیویټی ده کنه سوک سوک دی میدان تر اوسې صحیح نو موږ میدان کې ان شاء الله ان شاء الله او باقی ستاسو هوټل نه الحمدلله مطمئنی مننه ډیره خشته تنظیم یاد ستاسو خوشاله او ډیر زیات خوشاله خوشاله اوسې الله حاجی تاسو په دې غونډه باندې څه وایئ بس دا خو زموږ الیکشن او د وابډي کلونی د غریب وو زموږ غون شویو ته چې یو دغه پکې سړی مونږ منتخب کو نو یاځه چې مونږ پکې دغه کو منتخب کو صدر صدارت ته پاره او زموږ د بل عبدالرحمن بې دې چې کوم تیم پکې د جنرال سیکرټری ته پاره منتخب کو او دا ګیدرینګ واره کې بس ویل غواړی چې څنګه خوشاله تاسو انجوای کوی کنه او نو بس هم دې ته پاره خو مونږ رالیو چې انجوای مو او شیو میٹنگ موشیو دغه موشی من نه خوشاله اوسه خوشاله اوسه آباد اوسه او السلام علیکم سلام نظام صاحب څنګه یې خیر دی جی الحمدلله دا جی مونږ راغلیو جی د دې هوټل موډر صفات اوریدلو او دا ګیدرینګ مونږ دلته کیخو او ماشاءالله ډیره مزه او کملګری راغوندي او ډیر خپل زیاده او خوراک بچی کوس سلاد هم خور ډیره ونو ماشاءالله او نورم ان شاء الله ډیر زبردست زیره دا سی پروگرامونو لو گیدرینګ لډر وی وی آی پی زیده په دې علاقہ باندې ځکه چې موږ نور پروگرامونه کړی او دې ری ورویو کې نور زینو کې خدا ماشاءالله ډیر بیسټ ډیره باندې ان شاء الله ماشاءالله اوسې جی جی لاسه تاسو سوال کوئی دی ورنه و تاسو هم کنه نو بدا خو د دې سلیکټ کو ماشاءالله د ویجر کوربا ریسټورانت ته وجو خو مونږ مخ کې عمر غړي خو ماشاءالله اوس چې کم سیټینګ تاسو کړی یا سیټ اپ شوی دی نو ډیر خسته ډیر لوک ورکای او الله دې نورم تاسو ته وځ درګی چې دې سیټ اپ زیات کوي او تاسو هغه گا کوم سره زیات شي امين مهرباني
بیا خپل ټول مینه والا خپل ټول دوستانو ته هر کله کوربا ریسټورانټ کې ناصر خان استاد ما سره السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې شکر دې جی الحمدلله ته خی بالکل ټیک ټاک ما او نور استاد چې نو اغم لګیا دې مصروف دې السلام علیکم السلام علیکم احمد بخیر څنګه ښه طبیعت دې ښه الحمدلله سګ ډیر زیات رش دې او زو مینه ما چې رش دې نو هغه ډیر زیات ته خو بیا هم چې نو دا اوس لکه کم یو فیش دې نو هغه جوړیږي دا شیرمای دې او دا کم یو شیرمای لہٰذا سجی مخه ال تک پخا شی بیگینه پس مونږ دی خور وړو ال تک دا تیار شور باندې اغه نه پس بیا دای شي دل تکی دو دا بالکل گرم ریډی صحیح دا سنگ غواړي دا ځاګه زنه بس لکه سجی جی ری پدې ال تک تیار شي او بیا اغه خلک چې کم زکه وای جی مزیدار دي گرم او کم مزیدار دي چې نو اغه غواړي دل تک لیک کرنچي مشي ال تک لیک ډیر جوسی او دې باندې لیک کرنچي صحیح دا نو اغه نه پس بیا دل تک چې نو اغه راشي ٹھیک هاجه مونږ سره په نور چې دین لکه پس سره پدې کې موجودي پدې دی ټایم کې ماشاءالله کور کې هر څه موجود دي باربیکیو کې موږ سره ملای بوټي چکن بوټي چکن پیس بیف کباب چکن کباب گرل فش ته صحیح فش کې خپل ځان لپاره شپږ کوالټي دي صحیح صحیح یقینا مونږه خبره بوم کو پختنه بوم ته نه کو جی پاغو باندې اور با ریسټورانټ دې نو هغه څنګه ولګې دو ثانک یو سو مچ نور بھائی منه نه خوشاله اوسه او مخ کې چې نه مونږه چې کم نور مخامخ ماشومان دی خو سر بخو موسم لاله نه دی خورا در باندې ما ته خو لا ګرمي نه نه اوسه ګرم انګیټه ماشاءالله ډیر زیاته ګرم ده ډیر زیاته نو کمنټ سیکشن ته به بیازو جی او کمنټ سیکشن کې به دا خپل چې کم مونږه راغلی ملګری دې خو سر خبره تر ستونځ چې زکل راشم او دلته کې د دې مینوالو مین ته زه ګور مانو یقینو کې چې ډیر زیات خوشاله کوم سم شمان دي ما السلام علیکم وعلیکم السلام جی مشال خان مشال خان استاد سو زریاب کوم ځای نه راغلی مونږ د مردان یو ها ما وې کو مین ته چار صدې یو خجی خان من ځنی هم ته چار صدې مونږ د مردان نه راغلی مونږ میر افضل خان خاص بازار یو دا غزه یي او جی ټول فیملی راغلی او جی ټول فیملی راغلی کور بار شون تړم بنیدل راغلی او جی مونږ مخ کوم راغلی او سم راغلو او استاد شو مونږ ډیر شوق سره ګورو ډیر مخه خدا او جی نو کور پر رسټورانټ پتا څنګه لګي ډیر خراب باندې و لګي جی سبب ول غواړي خلکو ته چاغو جو شي دا سو ته خور کې دي دا او جی کور بار رسټورانټ کې صفایم دا خخ کله او خورا کم ډیر خدي او ستاسو په جم بس لگا راز ستاسو د وجه ډیر لگا شو او جی ډیر خپل خورا کې دي خپل دي جی سڑی نہ خصوصاً مینا شمس تھی سید الرحمان شینو داس نور زمنگ ملگری او بیا احمد شیر لامنگ سر ولار دے زمنگ دا والدین او بل اے وی ٹی خیبر یو داس چینل دے پدیا کلا وزدا ایم چر دا فیملی سر تاس ہوم کتے شی نو اللہ دے تاسو آباد و خوشحال لری تاسو شوٹنگ دے اللہ آباد و خوشحال لری منن امید لرم اچ نے منے پروگرام بجا تاسو پکشوی او تاسو تے پنچ دینو آغا بدر کڑی ډیر زیات خراب ته ولګې دوه چې دلته کې کوم راغلي میلمانو د غوي سره خبره تره د غوي سره غپ شپ بیا د غوي سره سره د غوي نه د پښتنه جی په غو باندې کوربا ریسټورانټ چې نو هغه څنګه ولګې دلته کوربا ریسټورانټ کې د غوي وخت ساتي کم تیر شلو
هغه څنګه وو د دې ځای رڼاګانې چې کمی دي د کم خایست چې دی او کم دی دې ټایم کې زما فیلینګز دي که چیرې تاسو خپل فیلینګس خپل موډ چې دی نو هغه بدلول غواړئ او تاسو تر اوسه پورې کوربا ریسټورنټ چې دی نو هغه نه ویزیټ کړی نو تاسو کوربا ریسټورنټ چې دی نو ویزیټ کولی شئ مین جی ټی روډ نیر پولیس لائن نوشیرا کې کوربا ریسټورنټ دی او د کوربا ریسټورنټ دا وینا ده چې کوربا کور د میلمنو نو باقی چې دا کور د میلمنو دی په دې کې تاسو راتللی شئ او د ستاسو چې کومه ریل کې میلمستیا پکار ده هغه تاسو ته کوربا ریسټورنټ کې ملاوېدلی شي هغې دپاره همدغه یو شرط ده چې تاسو بدلته راځئ نو بیا ډیفینیټلی ستاسو واړه به هم خوشحاله وي تاسو به یو ښه خوراک ملاویږي دلته کې چې کوم ګیدرنګ د ټول ملګرو تاسو ولي تو هغه ډېر زیات خوند دی وکړو هر څه ډېر زیات خو لګېدو انشاءالله که ژوند وفا وکړه تاسو سره به بیا ملاقات کېږي خپل ډېر زیات خیال ساتئ په خپلو دواګانو خپلو خبرو خپلو محفلونو کې مونږ یاد ساتئ په لویه لامه سوارم پاکستان زنده باد تعالی پامان